سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى دو حضرت موسیٰ علیہ السلام دو مدین واپس مصر ترات للی دشپی پتک تورا تیارا و دسڑگائی پا موسم کی دور ضرورت محسوسو درین اولی دو خپل کوروالا تیوی دی دے کی تاسوی سار شئی ز زم چې سدو شغل راړم چور سید هغه داسې لګی نو تابوي چې په دې ونه باندې ور بلیږي خودور بلیدلو سره یو متضاد شي د دیونی سرسبز و شادابی اغب نور سی واقیلا موسیٰ علیہ السلام تا آواز و شئے موسیٰ زستا ربیم خپلی کیڑای او باسا تیو پاک وادائی کی چنمی تو آدے دبرکتنو نڈکا دا د برکتونو نبولی ڈکنو چی پا کم زیبانی دا اللہ تبارک و تعالی دا نور تجلیات کی آغا دای خو خود دا برکتونو نڈکی دی کعبت اللہ تا چی دم را گن تعداد کی خلق زیناری نو زنانا لکون لگئی نو دادا اللہ تبارک و تعالی د تجلیات یو مرکز دی او مظهر دی
د کرنګي دی وادي تو وادي تواکي د الله تبارک و تعالی د نور تجلیات چې د سترګو په نظر باندې ناری لګیدل د نور غونته کې حقیقت کې هغه نور اوس نننی درس کې چې دا د 13 نمبر آیات نه شروع دی تر شپاړسم نمبر آیات پوری پاتر دا کم دای پوری چې ما تلاوت وکړو یو صوفی دی فقیه هم دی ابو اللی سمرقندی تنبیه الغافلین هم لیکلی دی دا د سلورمې صدای تند دروس اسیدون کیو تاشکن سمرقن دا وغیرہ علاقی دا تفسیرم لیکلے دے نو دیخ پل تفسیر کی او تفسیری حسینی دا میو تفسیر دے اغی وی چی دی دیار لسم نمبر آیات نواخلی ترش باڑا سم پوری دا خبری اللہ تعالی جناب رسول پاک علیہ السلام تکی زمون پیغمبر تا خنور مفسرین دا خبر ناخلی اغی وی خبر دا موسیٰ علیہ السلام چلی گی نو دا خبریو موسیٰ علیہ السلام تا دی چونکہ دا ٹیم کی دا حضرت موسیٰ علیہ السلام لمنصب اللہ ورکی دا نبوت کسبی شے نہ دی چی سڑے والا خواریو کی محنتو کی چی پدی تمہی سڑے چی زبا نبی او پیغمبر شم دا کسبی شی نه دی دا د الله تبارک و تعالی انتخابی او د الله تبارک و تعالی چناوی په مخلوقاتو کې یو تن منتخب کی چې د نبوت ورکو نو موسی علیہ الصلات والسلام چې کېړای او باسلی نو یو خبر او تعالی تبارک و تعالی دا وکړه چې ما ستا انتخاب وکړ تمې د نبوت لپاره منتخب کړی روایتو کې راځي مدین کې کله چې موسی علی السلام د حضرت شعیب علی السلام بیزی ګړي سرولی نو یو ځلی یو بیزه د کنډک نو تختی ده او بیزه خو یو شرارتی زناور دی لہذا مخکې و چې سوره به موسی علیه السلام تیزی ده بیزه به هم تیزی ده ظاهره خبره ده زناور خو نه ستړی کېږي انسان خامخا ستړی کېږي نو چې بیزه په منډه باندې را لاندې کړه نو طبعي تقاضا خدای د انسان فطرت دی چې لته ورکی یا لخته را خلاصه کړي او موسی علیه السلام خو د یو جلال والد طبیعتو غصه به ور ډېره ورتله خو روایاتو کې راځي او تفاسیرو کې امام فخر الدین رضی رحمه اللہ هم دا خبره ذکر کړی ده وی موسی علیہ السلام د دې بیزی خپې چا پکولې نو دا د خدای مخلوق سره د مینې او د محبت اظهار دی د نبی په زړه کې د انسانانو سره خود محبتي
خود انسانانو لاوان نور مخلوق خداوندی چې سمره د داغی مین او محبت د پیغمبر پزړه کې باپو دی قربانی خواسه نه برداشت کی وی پرشتو چې د د حالو کته پکار دا و چې د خپل خپونه ازغی لرګړې وی خپل استړې شو نو دا الله بارگاه کې دا درخواستو کوي د نبوت ورکې نه د کې هغه صفات موجود دي د پیغمبرای او د نبوت الله تبارک و تعالی د طرف نه یو غیبی आवाज شو پرشتو ته ویل شو چې د دې سړی انتخاب ما ازل نه کړل پیدا کړې مې چې نه نو سم مقصد او غرض لا اغه غرض او مقصد به ما حاصلېږي او نبوت به ته ما حاصلېږي و انا اخترتك فاستمع وستا انتخاب می وکو نو فستا می وک کېګدا بنیادی وګ دیخا چې کم سړې وګ نکی دی د خبره باندې نه پويږي د دیو جنا د انسان د پویو د رای راسته پر وګ کې خودل ضروری دی باندې سړې رکی دور نفرتی چې او تقریر نیٹ موبایل کې روباسي هغه توق نه کیږي ولې راکې د بغوز دی حسد دی تقریر واورا واز واورا د سویل غواړي لہذا تقریر تبوق کېږي دی واس تبوق کېږي د تعلیم د امت چې انسان به پويږي له چې وکیږي نو الله تبارک و تعالی موسی علیہ السلام ته وی فاستمع وکیګ د لما هغه خبرې تا یو ها چې تا ته وی کېلې شي اوس ته یو عام انسان نه ستان نسبت دی زینب بدلیږي ته اوس هغه موسی نه چې کم مخ کې وی تاله مونږ یو منصب درکو یو عزت مو دل درکو درې خبرې وته کوي خا لومبای نمبر خبره کوي په اننی انا الله لا اله الا انا دویمه خبره اقیم الصلاه لذکری ادریمه خبره ان الساعه اتیه لومبای نمبر خبره توحید چې بغیر د دین خو د نارینا زنانا د پیغمبر او د امتی د عالم او د جاهل د ټولو بیړه چې پارکیږي پدی باندې به پارکیږي نو لومبای نمبر خبره تدا کوي اننی انا الله دا تاسره چې زلیږی مو وی تا ته هم چې وکیږی دا نو زه ګورې الله يم لا اله الا انا او دا خبره واوره چې ګورې زمانه علاوه بل څوک معبود نشته مشکل کوشا او حاجت روا نشته دی ته وې عقیده د توحید او دا بنیادی شی دی سمرا انبیاء کرام علیہ السلام چو اغیبا د دې خبرې زیات کوشش کو پیغمبر علیہ السلام بکل کلا د عکاز میلی تل یو میله بلګیدا پای کی بو خان خرسیدل غلامان دارنګ نور د ضرورت سيزونه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وکاس کبیله تل دا وکاس ملي تل صحابه کرام و سرو خلق خرید و فروخ کی مصروف پیغمبر علی السلام आवाज کو قولوا لا اله الا الله
تفلحو ویلا الہا چنشتے دے سوک معبود مشکل کشا حاجت روا الہو مگر یو اللہ دے نو کامیاب بشئی دی عربو بانے دا خبر دیر ازیات آئی پا دی مفہوم بانے پو چی دیکی دے سویل واری نو دا گٹو پتراو پوشو او دمر پترا پوشو چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و بعدی غزارونو بانی اولگی دو خدایات ساتی دو پیغمبر پا دیزرکی اولوی مین و محبتی بغیر دو مین محبت نسکار کی دینشی نو موسیٰ علیہ السلام و سلام تاول اللہ تبارک و تعالی پلزان و خوچ زگوری اللہم لا الہ نشتے دے سوک معبود مشکل کشا سوا زمانا فعبودنی نو تب زما عبادت کی عبادت پا زما کی منگ مسکی قیام کی سورہ فاتحہ کی داوو ایاک نعبدو خدا استا عبادت کو و ایاک نستعین خاستا نہ مدد غواړو نو موسی علیہ الصلات والسلام تعالی تبارک و تعالی فرمائل چې زمان علاوه بل سوک مشکل کوشا حاجت روانشته زما عبادت بکے او عقیدہ پخی گی مصرا نو اقیم سوالات علی ذکری دا دویم نمبر خبر دا بغیر منز عقیدہ نو پخی گی بعد خلق وی ویڑو سپا پکار دی ہڑم سنگ سپا کی گی بغیر دا منز ہڑو سپا کی گی نا نو دویم نمبر خبر و تدا کیا قیم سوالات لی ذکری اے موسیٰ قائم کا مزلرا لی ذکری زمان دیاداشت پارا ددی یو سو مانی دی یو مانا دا تمسکو نو دا ذکر دی او چې کوم خلق ذکر کوي نو فذكروني اذكركم الله ويتا سما یاد وی زبتا سو یادو لہذا موسی علیہ السلام تعالی تعالی ویقیم الصلاتا قائم کا مزلرا لذکری د پارا د ذکر زما مزما ذکر دے نو چی زدت یادم نو عقیداد توحید با تازوی پخوی انا اللہ لا الہ الا انا یو دا دویم دا اقیم سوالات لی ذکری مس قائم کا لی ذکری دید پارا چی تا تزی آدم اللہ بسڑے ہچری نہیں رہی نو چی کم تن اللہ نہیں رہی نہ غم کی نہ خادائی کی نہ مالدارائی کی نہ غریبائی کی نو اللہ غنی رہی اکا اللہ دیر کو نو اللہ با دیر کی اقیم سوالات لی ذکری یو روایت کی را دی وی چی کم سڑے ما پزڑک یاد آئی نو وی دیز پزڑک یادو اچی کم سڑے ما محفل او مجلس کی یاد آئی نو دیکھو دے انسانانو محفل او مجلس کی لی گیا دے او ما یادی زدغتن د پرشتو پا مجلس کی چی دی مجلس نخ مجلس دے پاغی کی یادو
دریم مطلب اقیم الصلات تلی ذکری قائم و مست کلا در تیاد شی کدر نیر شوی یو سنگ در تیاد شی نو مسکوا یا اودشوی او را پاسی دی نو لہذا مسکوا خو پریگ دی ما اقیم الصلات تلی ذکری ان الساعه دریم نمبر خبر موسی علیہ السلام تدا کئی ان الساعه تیتن یقینن قیامت رات لن کے دے ددری سیزا توحید او دا مزبانی پخی گی عقیدہ اقیامت ان الساعت آتیتن قیامت رات لن کے دے اکاد اخفیہا اللہ وی غوارم زدا چدا پٹو ساتم دا قیامت میں پٹ ساتا لے دے مقصد دا دے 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 کال ندے معلوم میاش ندے معلوم رز معلوم دا دے جمعی رز بئی رزب د جمی خلق با خپل خپل کارونو کی مصروف و مشغولی نور اللہ تعالی دا پٹ ساتھ لے دے ان الساعت آتیتن یکیناً قیامت رات لن کے دے اکاد اخفیہا زغوارم چپٹ اساتم دے قیامت لرا لتجزا کل نفس دی د پارا چې بدل ورکړې شي هر نفس تا بما دا غس تسا چې کوشش کوي ځکه انسان تا دنیا کې د ټولو نیکو سله نه ملاوي د دې بدله خو به الله تعالی آخرت کې ورکوي د نیکو دکرنگی نافرمان تا سزا پورا پورا پدی دنیا کی نمیلاوی گی دا قابل نا قابل جج دا نشوی لی چه ما صحیح فیصلہ کڑی دا زکا دا انسان پوا دا انسان علم دا انسان عقل دا محدود دی ممکنه دا چې د باندې خارجي اثراتی او دا غید و جنا دو طبعی اعلان کړی بل طرف تا د دې و جنا کتاب و آداب القاضی د جج آداب زمونږ د فقہی کتابونه ذکر کړي وای په وخت د فیصله کې به یو تن ته صرف ګوري نه چې یو تن ته دی نظری فریقینو بانی با نظر ساتی چه سوگدو نوی چه مخی ندهی جوڑ توڑ کڑی ری استرگو کی خبری برابری گی ده دی وجه نا دا یو بنیادی شه ده بدلی با اللہ تعالی ورکی دا انبیاء و قربانه خودی ری دی بیا دا صحابه و قربانه دی اداغه سي تر قیامت پورې بدا قرباني چليږي نو د دې بدلي نجي ملاوي دي د دې بدلي به الله تعالی اخرت کې ورکي نیکوکارو ته هم او بدکارو ته هم نیکوکارو ته به جزا ملاوي شي او بدکارو ته به سزا نو دا انصاف ته عقل دی وموي چې دا دنیا دې ټول مرکای مني او رز دې ختم شي چه کم خلق ستڑی شوی ده چه اغی دمو کی او اغی تا دخپل ستڑی عوض و بدل ملو شی نو بی فرمایل ان الساعت آتیتن اکاد اخفیها یکیناً قیامت رات لن کے دے اللہ فرمایل اکاد اخفیها معلومی گی دا چه موسیٰ علیہ السلام تپوس کڑے دے چه قیامت را تلون که ده نو کل بایی نو ده اکادو فیها جواب ده ده آغا سوال اللہ فرمایل زغوارم چه ده غیلم
د قیامت پټو ساتم لتو جزا کل نفس دی د پرا چې بدل ملو شی ار نفس تا بما تسعى دغه کوشش چې د کړی او کوشش الله نه ضایع کوي ښا وان سعيه سوف يرى وان ليس للانسان الا ما سعى انسان ته ملويږي هغه څه چې د څه د پاره کوشش کړی قدم اغستل ګران دي یو ځلی چې د قدم واغستو مدد به د الله تبارک وتعالى کوي وان ليس للانسان الا ما سعى انسان ته ملاویږي هغه سوچ سو کوشش کوي وان سعيه او یقینا کوشش بده سوف يرى ان قریب اولی دیشی دتب اخولی شی سوف استقبال لخا مزارے بانے عربائی کی چی داخل شی نو دا مزارے نا مستقبل جوڑی لہذا قربانی ہر یو سیز گواری نو چی انسان پا صدق نیت سر یو کار لعوت کد دنیا کاری او کد دین کاری الله ګور هغه حل کوي نو دې کې انسان ته ترغیب دی چې مایوس کیږي بنا همت بنویلی بلکې خپل کار به ډیر اطمینان سره کوي او بیا وته وی فلا یسدنك عنها من لا یؤمن بها ځکه موسی علیه السلام باندې رستو تحریک ازادي چلی بیا د فرعون خلاف ا د فرعون تخت په الټه کوي نو دا خبره ورته ځکه کوي چې د همت په پس پاتې نشي نو تعلیم او آداب دی فلا یسدنک عنها من لا یؤمن پس وا دی نړۍ تعالی را مخاطب اوریدونکي د قران عنها د دې قیامت نه دین ادا معلومه شو چې څه خلق بدا سي پیدا شي چې غیبا د قیامت نه خلق اړي سب وتوي دا پیدا شي وي بابر بوي ای جها میټا ادا بابر رونو نو سمشته ډیر خلق دې قیامت کې هیر پیری کوي وای دا مولایان يرول کوي التن سوق راغلي امولا بلت مسلی کے پخپل پہ عملے گئی دارولی فلا یسدنک اللہ وی فلا یسدنک اے دو قرآن اوریدن کیا فلا یسدنک وادن رئی تالران آد دی قیامتنا آغ بیدینا لا یؤمنو چیئے نساتی پدی قیامت بانی نو ابو تراب بوی دا دا حضرت علی سیب کنیتو خلقو تبیوی وی صحبت الاشراری توجب بغض الاقیار دناکارا سوسائیتی نبزان ساتی دناکارا خلقو نبزان ساتی صحبت الاشراری دناکارا خلقو صحبتو توجب بغض الاخيار دا واجب د نیکانو بغض چې کوم سړی دی د نیک سړی نه متنفر کوي او اړ دی کنه ته پوښي چې دا ناکاره سړی دی یو سړی ری په خپل نیک نه دی خو نیکان یې خوښ دي دا خدای وی احب الصالحین ولست منهم خدایا نیکان میں خوختی خو پخپل نیک نیم لال اللہ یرزقنی صلاحا امیدوار امد خداینا چی ما پدی منا او محبت بانی نیکی المرء ما من احبا سرے باغ چا سرے چی چا سرے محبتی
نو که محبت د اول پول والا سره و ا د ګانو بجانو ا د ګډاګانو والا سره نو هغوی سره به وي ا که محبت د نیکانو صلحاو سره و نو هغوی سره به وي نو د هر نارینه او زنانه خپله خوښه ده چې چا سره محبت ساتي نو وي به هغوی سره نو الله فرمایل فلا یصدنک فلا يسدنك عن واد نړی تلرا د دې قیامت نه اے مخاطب اوریدونکي د قرآن الله د باندې فضل کړی دی د خدای کتاب اوری نو واد نړی تلرا د دې قیامت نه غسو کو لا یؤمنو چې ایمان نه لري عقیده نه ساتي په دې قیامت باندې وتبا هواهو اگر دی خواہشاتو پسی کزڑو توئی چی دا چلو کنو بس دزڑ بادشاہی فتر دا اللہ وی ہلاک او تبا بشی کتڑیر خراب خراب لیکل کے یا خراب پروگرامات ورکے نگورے دنے کانو نقصان نکی گی اللہ وی فتر دا تبا تبا او ہلاک شی زان بد جہنم سکور ٹکی وما تلك بيمينك يا موسى نبيات نے تپوس کئی ملمن تپوس پکاری دی لاس کی سم لاس کی دی سلی موسی وئی وما تلك بيمينك يا موسى سرمخ کے بیان دی اوتن وئی تب ہلاک شی کد دئی دی اومنل خدای حاضر اڈل دی ایمان پ دولت خوشالا کی سمر حاجت مندی اللہ حاجتونی رفد فقی خدای سمر بیماران دی شفای کاملہ عاجل مستمر نصیب کی خدای سمر قرضدار دی قرض و بوجھ نے پہ آسان کیا دے گے توفیق ور کی سمر بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد ول ور کی دچا اولاد نہ فرمان دی خدای تی تا گزار فرمان بردار کی خدای دا قران دے منگ دی نجات ذریعہ او گردے دی جنت الفردوس تے تو ذریعہ او گردے صحیح عقیدہ اخلاص زمون دے طول نصیب کی د گمراہی بی دینائی دا سوسائٹی نہ منگ بچ کی خدایا دا سے محافل و مجالس را کی چپائی کی تھی آدے گی خدایا دا حق محافل و مجالس نہ مو بچ کی چتپ کی ہیرے گی خدایا منگ دخل نہ فرمانائی نہ بچ کی کنی نمنگ ب تباہ و برباد شو خدایا منگ د تباہ و بربادائی نہ بچ کی صحیح عقیدہ اخلاص زمنگ د ٹول و نصیب کی خدایا دا دو علماء و قدم و جماؤ کی خدای دا ټول حفاظت وکړي د عوامو د علماي کرامو د ملک تپاره دعا وکړي چې خدای تبارک و تعالی د دې محافظ او ناصر شي خدای د دې هر قسمه آفتونو نه خدای که سماوي دي که بیرونی دي خدای د یهود نسوارا د هندوانو کفارو د سازشونو نه بچ کی خدای کم ټیم کې ته زموږ نسا اخلي د عظیم کلمه په جواب باندې جاری لري چې لا اله الا الله محمد رسول الله